السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه جاوید بلنګ تاسو په خدمت کې حاضر یم. موږ بره غر ته راختلي یو خپل کلي غر ته، او د نن به ورکوټیشن مشاعره ریکارډ کوو. درمان سي په زمونږ د مشاعرې چې ده مشر میلمامي او صدر به همي د دوانه ودی د دیو شوي. زه به اول یو څو شعرونه ووایم چې زما د کلي د خانانو قصې نورې نورې، زما د کلي د خانانو قصې نورې نورې، زما د خار د حکیمانو قصې نورې نورې. دلته مې قتل کړي او دلته مې دعا لراشي، د اوسني وخت د مولیانو قصې نورې نورې. او زما یقین شي چې زمانه خامخا ویلېږي، زه چې مې اورم د یارانو قصې نورې نورې. او مقتد چې جاوید ولستا شعرونه عجیبه غونت دي، ستا خو د بعض شاعرانو قصې نورې نورې. په دې شعرونو باندې اکرام الله مظلوم صاحب له اکرام الله سپرلي صاحب له دعوت ورکوم چې راشي خپل شعرونه راسه. یو څو شعرونه، ټول کلام نه، شپږ شعرونه، شپږ شعرونه خو ټول کلامي ورځي. په زر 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 نوی کلام چې د مور دعا خانقابی ته سړی ورسوي. زر زر وای جی، د مور دعا خانقابی ته سړی ورسوي. مینه سی واشي فلیخې ته سړی ورسوي. ځینې یاران خو په سړی باندې د حد نه ګران وي، په نیمه شپه باندې حجرې ته سړی ورسوي. ضروري نه ده چې شاعر دې یارانه کړي وي، خو دومره ده چې قافیې ته سړی ورسوي. د ملالۍ ټپه په بعض وخت کې سمه خوي، د ملالۍ ټپه په بعض وخت کې سمه خوي، غیرت راپاسې قافلې ته سړی ورسوي. مننه حاجي صاحب، تا غربت لیدلی نه دی، څه خبرې زړه به دې نه غواړي رحمداد رحیم صاحب ته دعوت ورکو چې راشي، او په دې ټپه ورته دعوت ورکو چې کشازادګان کلی ته راشي. زه د غریب یارانه توبه کوم، نو راشي خپل شعرونه سره شریک کړه. ډیره مننه. خپل ځان سره بد وکړم که خو وکړم، یار پسې ملاړ شمه که څه وکړم. جی جی، خپل ځان سره بد وکړم، بد وکړم که خو وکړم، یار پسې ملاړ شمه که څه وکړم. پرېږدم که یار سره واده وکړم، خوخه د دنیا کنه د زړه. واه واه واه، پرېږدم که یار سره واده وکړم، خوخه د دنیا کنه د زړه وکړم. ای مولا کافر شومه کنه شومه، نن یو څو ټپې که په دې غره. واه واه، ډیر مولا کافر شومه کنه شومه، نن یو څو ټپه که په دې غره وکم. او تا خو د دنیا په لار لاړلې، زه د لیونیز له سره څه وکم. ډېر خو ته د دنیا په لار لاړلې، زه د لیونیز له سره څه وکم. زه رحمداد ستا د راتلو لارې ته یو ساعت کې سلسله کاته. ډېر ښه رحمداد رحیم صاحب، اوس به د پروګرام چې زمونږ کوم مشر میلمه دی جاوید شاه درمان صاحب، له په دې خپلو شعرونو دعوت ورکوم چې زما د زلنې بیخي دراز قصه وسته. زما د زلنې بیخي دراز قصه وسته، مې فل ټپه نشو، زما نه ټپه وسته. او تا خو ته سره ایستلای نه دی چې نه پوهېږي، ما خو بېګه په خپل رقیب خپله غوسه وویسته. زما به دغه یو ګناه وي چې جانان یادوم، خدایه د نورو ګناهونو مې توبه وویسته. درمان صاحب خپل شعرونه راسره شریک کړو، کیمرام ستاسو په لاس کې د بېدبي دي، ما خپل نوي شعرونه راسره شریک کړو که زاړی نو هم صحیح شو. یو نیم غزل دی هغې کې، هر سورو بیتونو کو ما ته یاد و، هغه دې ټولو ملګرو ته ډالۍ وي سره د ستاسو. ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودان. او زړه ښکته پورته مه کوه زما بشي ته، ښه خبره مې د خدای سره روانه ده. زړه ښکته پورته مه کوه زما بشي ته، ښه خبره مې د خدای سره روانه ده دغې. او کمره هم کتابونه بے ترتیب دی رازا، تھنائی میں ہم پری ہوتے لگ رہے ہیں. کمرہ ہم کتابوں بے ترتیب دی رازا، تنائی میں ہم پری ہوتے لگ رہے د وخت پایا لتا سر روان د دغه لمحه لمحه په یو دوکه حیران ده. او دا سپین ویخته به نکړي را لټیټي حوصله، زما د محبت جذبه لازوان ده دغه. او خبره چې سپاشي را تکیق ده پکور بهتر نه غلطیږي. خبره چې نن سفینه شي لاس کېږده په قرآن، چې پاتې له درمان نه ده. خبره چې نن سفینه شي لاس کېږده په قرآن، چې پاتې له درمان نه ده. نو ګرانو ملګرو، درمان صاحب راغلی دی، ډېر زیات نه ستړی کوو، ډېر ښه شعرونه راسره شریک کړو. او د دې ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه چې موږ له وخت راکړو دلته راغلو. درمان صاحب تاسو د ټولو ډېره زیاته مننه. په دې باندې دا مشاعره سرته رسو، په دې سرته رسو مشاعرې به زموږ نه ختمېږي که ژوند وي. انشاءالله دا د ژوند پایه به داسې روانې، شعرونه به وي، سندرې به وي، او ژوند د مینې نوم دی. ډېره مننه درمان صاحب، تاسو ټولو ډېره مننه کوم.